وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من قال اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر الأنصار والمهاجرة وعلى آله الذين أوفوا عهده وأصحابه الذين قالوا نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لئن شكرتم لأزيدنكم صدق الله العظيم خدام اہل سنت ہے ہم سنت کو پھیلائیں گے ہم اللہ واحد کی بندی توحید کی شمع جلائیں گے وہ ساقی کوثر شافع محشر جان جہاں محبوب خدا ہم ختم نبوت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے انشاءاللہ ٹکرائیں گے اصحاب نبی ازواج نبی اور آل نبی پر ہم قربان ابو بکر عمر عثمان و علی کی شانیں ہم سمجھائیں گے یہ چاروں خلیفہ برحق ہے اور حسن حسین بھی ہے پیارے جنت کے جوانوں کی سید ہم ان کی راہ دکھلائیں گے شوق سر رمز والا درود شریف ہوئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل قدر واجب الاحترام علماء کرام طلباء عظام مشائخ عظام اولیاء ذی مقام عظماء دیر و قدر منو عزت مندو تدی خطو کپلو گرد نوا پدین بانی مینو دا اللہ بندگانو دا نبی امتیانو دا ختم نبوت عشقانو دا شمع رسالت پتنگانو من تاسو طول پدی مبارک کانفرنس دا خپل محبوب رب شکریہ دا کو طولو اے الحمدللہ و شکر للہ او بیاد منگا کمو مرگرو علمو الحمدللہ او طلباء کرام او ددی جامع خدام او ددی راکی پدین باندې میون او غیور مسلمانانو دا دی مشان مجلس قائم کړی دی من دا غی ټول ممنون او مشکور یو ندی موقع مناسبت سره تفصیلی بیانات مخکیو شو خصوصا زمون محترم رو حضرت مولانا مفتی فضل غفور سے دامت برکاتهم العالیہ تفصیلی بیانو فرمایو محترم الحمدللہ پدی مجلس کی دیر نسبتنا اللہ پاک را جمع کری دی اجمالی طور منگ پٹول و نعمتنا دا اللہ پاک شکریہ دا کو ٹولوائے الحمدللہ و شکر للہ بیاد اسباب الان دی کمو مرگرو دا محنت کری دی منگ داغی ممنون و مشکوریو الحمدللہ استاسو دا بچو ختمون دی اللہ دی تاسو منکولو تا مبارک و گردولی دی دغه کتاب چې نن دې بچو ختم کړی دی قرآن کریم چې دا الله کلام دی دا الله کتاب دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زنده او دائمی معجزه ده الله دې وسره زموږ ټولو د زړه د کومینا محبت پیدا کی الله دې دغه کتاب نظام په دې ملک کې نافذ ګرځولی کی دغه ہدایت والا کتاب خپل شان پخپل ذکر کئی ان ھذا القرآن یهدی للتی ھی اقوم بیشک دا قرآن کریم ہمیشہ دا پار انتہائی نے غلال طرف تا رہنمائی فرمائی لیکن محترم منن پدی سوچ پکار دے
ناولار مرگری لکینے میرے بانی ناولار مرگری کول کینے اولی دینی دیرا شے تاسوی و مجلس تے منگتا گنش میرا دیرین ان سوشوی و سپادی نی دے طرف تن دا مرگری لگ را مخ کشے تاسو سلر آگری ہے لامو مخ اکم مرگری لری ہے کون آنی دے شیدت مندو مجموعہ والا چھوٹا مرگری نی ہمون پا خدمت کی دا گزارش دا جا مرگری کو مولاد دی دا گز طرف تا چون زائی خالی دا دی طرف تا مرگری راوری کو کم مرگری و رستا مولاد دی میرے مانی وگی لگ لگ مخ کرا شے اولان مرگری کول کی نی لامو بخا داتا شکول کی نی خلقہ نی شیدت مندو آخو دیر مبارک مجلس دی دا تمبو سره مګری کینې دا لام خوشاله رټول ته مونږه عرض کو کینې دا مخکې راشه په درو باندې دشتل دا غو مونږ اوس د دې دی نه یو فکرولو او څنګه دی ولا مو مونږ ته کوم هدایات راکړ اب مونږ په دې خپل جون کې راولو دا تاسو دا کیمرې لګولې دي عزتمندو دے یو یو خبر سرا الحمدللہ دا کفر پا ایوانونو کے زلزلہ را دی ران دیتا ہو تا زمنگ علماء حالات ذکر شو پنیر دی وقت کے زمنگ سونا علماء کرام اگر شہیدان شو لیکن بیا می دت مندو پا منگ باندے اگر حقیقت نکو لاوی گی اللہ دے پا منگ تولو دا دین حقیقت کو لو کی محترمو الحمدللہ زمنگ استاد محترم شیخ المشائخ استاد العلماء استاد المحدثین بل مفسرین سند العلماء ولی زمان غازی زمان راضی دوران حضرت اقدس شیخ الحدیث مولانا مقبول اللہ و باجی صاحب دامت برکات ہم العالیہ اگی تشریف فرما شو انشاءاللہ بیان من فرمائی تا تو منکول تو بدعا گانم کئی محترم و عرض مدا کو کہ قرآن کریم ہدایت والا کتاب دے دا ہدایت والا کتاب دانن کم دے کے محفوظ دے تفصیلی خبر مخ کے ذکر شوا کہ الحمدللہ نن دا قرآن کریم تول نسبتنا آغا پا مدرسوں کے محفوظ دے مدرسہ ستا ہوئی مدرسہ دا استاز دا شاگر او دا علم نسبت تا ہوئی انسانیت سر مدرسہ لازم راغل دا پڑنبے مدرسہ کی استاز اللہ پاک دے شاگرد آدم علیہ السلام دے او علم علم اللغات دے پا اسلام کی لنبنے وحد علم راغل دا لنبنے مدرسہ دا استاذ اللہ پاک دے شاگرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے او دا علم کتاب قرآن کریم دے دا قرآن کریم غار حرا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے ابتدائی پنج آیتوں دا سور علق اگر نازلی گی نبی علیہ السلام والسلام دغه حصہ دا قرآن کریم را لی پلکور دا تشریف فوری فرمائی دا زنانو مدرسہ دا دینا شروع شوا صحابہ کرامو تا دا حالات ذکر کئی دا نارینو مدرسہ پہ اسلام کی دا دینا شروع شوا سور لسا وکالا کے الحمدللہ تی اسلام نن محفوظ دے قرآن محفوظ دے دا دا مدرسو برکت دے خدا یاد لرے زمان دا دین سلور نسبتو ندی یو دا تکمیل دین یو دا تمکین دین یو دا تدوین دین یو دا تدہیر دین دین اللہ پاک بجناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے مکمل کرے دے او دا دین صحابو قبول کرے دے محفوظ کرے دے دا دنیا گڑ گڑ تے رسول دے دا تمکین دین سعادت اللہ پاک صحابو دا نصیب کرے دے پس دا صحابو نا دا دین دا دشمنانو نا جسونا علاقے قبض کلی شوی دی او پاگی دا اسلام جنڈا لہرو کلی شوی دا دو لسا وکالا پوری الحمدللہ دا سعادت اللہ پاک احنابو دا نصیب کرے دے خصوصا دا تدوین دین سعادت اللہ پاک امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ دا نصیب کرے دے و چکل دا انگریز پلیت و مردار قدمون پا بری صغیر پاکو ہن باندے او لگے دن دا تدھیر دین دا دین دا صفائے خدمت اللہ جل جلالو ہو علماء دیوبند نصیب کو الآیات و بعد الالف والمئتین دا قیامت بعد علامات بعد نشانات اب دول السوکال بعد شروع کی گی الحمدللہ دا دین دا طول شابو دا تدھیر و دا صفائے دا پارا اللہ جل جلالو انتخاب دا علماء حق علماء دیوبند اکو
دا انگریز په دور کې ډېر فتنه رااله نن تاسو د دې کانفرنس یو عنوان دی تحفظ ختم نبوت بل عنوان دی استحکام پاکستان دا دواړه عنوانه لازم ملزوم دي کومنګ پاکستان ته وګورو الحمدلله د پاکستان په بنیاد کې شپږنیم لکه مسلمانانو خپلې وینې توی کړې دي او په هغه بنیاد باندې د پاکستان بلډنګ جوړ شوی دی په هغې کې بنیادی خدمت الحمدلله د علماء دیوبند دی جناب صاحب وایي کو ما سره علامه شبیر احمد عثمانی رحمه الله نه وي شهر چې پاکستان نه وي جوړ نن الحمدلله کو مونږ دلته اوسېږو او کو زمونږ د مشرقي پاکستان وروڼه دي د مغربي مشرقي پاکستان د دواړو د جنډې لهراول سعادت الله پاک علماء دیوبند ته نصیب کړی دی دلته زما مشر علامه شبیر احمد عثمانی رحمه الله لهراوي انت زما مشر علامه ظفر احمد عثمانی رحمت الله علیه اغل لهراوي الحمدلله علماء دیوبند چې څنګه د اسلام محافظین دي څنګه د مسلمان محافظین دي دارنګ د پاکستان محافظین دي څنګه مفتی صاحب وې چې نن زمونږ حکمرانان دادا قادیانانو څوکیداری کوي نن چې پاکستان دو ټکړې دی مشرقي پاکستان جدا دی مغربي پاکستان جدا دی دا د چا وجه ده دا د قادیانی دنوسی د ایم ایم احمد وجه ده دا انګریز راتلو سره ډېرې فتنې پیدا شوې انگریز یو سروے ٹیم تشکیل کو اغیر پخپل ریپورٹ کے انگریز صدا خبر اوکڑا کہ ترسو دا تحریکون نی ختم شوے او دا تحریکون بنیاد نی ختم شوے نمنگ پا مسلمانان حکومت نو شکولے کلا تحریک خلافت دے کلا تحریک آزادی دا کلا تحریک ریشمی رومان دے کلا تحریک ترک موالات دے انگریز دری خبر مخی تراوست دے کہ ترسو من قرآن نی ختم کرے ترسو من علماء نی ختم کرے ترسو من جذب جہاد نی ختم کرے آغا وقت پوری من نشو کامیابی دی دا علماء دا ختمول دا پارے کمی کمی منصوبی اکڑے پزرگو علماء شیدان شو دا پیخور نوالا تر دا دیدی پوری پا یو یو اون کی دیو یو عالم لاش آغا را دوڑان دو تامسن یو انگریز دی خپل ہسٹری کی لگی جدہ دا دیلی او کیم تا ورنم دا سوادی دل ایک وقت مویو چی بار روو تا ممی قتل سلویخ علماء بی حجاب اکلی شوی دی پس کروٹو اچولی شوی دی انگریز و توی یا با دا خپل موقف نوڑے یا با دی حالت کتاسو نروح پرواز کی دا قرآن کریم دا ختمولو دا پارے دری لکا نسخی پا دری کارگی دا قرآن کریم اغز آیا کلی او د جذبه جهاد د ختمولو د پاره د کائنات یو منحوس غلام قادیانی هغه میدان ته راوس چې دا پلار په نیکه باندې زمونږ وفادار پاتې شوی د انګریز وې دا غنه د پیغمبره دا وکړه و چې کله پاکستان جوړ شو نو د بدقسمتۍ نه زمونږ لومبنی وزیر خارجه قادیانی مقرر شو ظفر الله مزدار د پاکستان لومبنی وزیر خارجه دی دا زمنګ پد قسمتی دا زمنګړو بنی وزیر خارجه قادیانی دی زمنګړو بنی د پاکستان وزیر قانون سردار جو گندرنات منڈل اندو راغلی دی زمنګ د آرمی لومبنی مشر د پاکستان هغه عیسائی راغلی دی عیسائی زما مذہب نه چیړو اندو زما مذہب نه چیړو منګ هغه ته تعرض نه کو دی قادیانی تا تمام مشرانو صبر کو کچھ کل دے دا پاکستان سفارت خانے پا بار ملک دا قادیانیت دا تبلیغ مراکتو گردون زما علماء ما اکابین علماء حق علماء دیوبند پا قائدانہ کردار ماندرالن او دے خلاف تحریک اتلو اگرچہ دا وقت حکومت دا علماء مطالبہ آر تسلیم نکلا دے دا خپل اہدین ہٹاؤ نکو لیکن بیام دا ختم نبوت لزر عاشقانو الحمدللہ پا دی یو خبر مانی شہادتو نوکل